أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت وموعظة أو نصيحة للمتقين د پرهیزګارو خلکو د پاره. اوس یو بل عجیب واقعه ده چې کومه واقعه په بنیاد باندې د دې صورت نوم ګرځیدل د بقره دا واقعیت الله تعالی ذکر کړی دا واقعیت دا سوا چې دې کې خو ګساله پرستی راغلی و د سخی هغه عبادت چې دې کو او هغه تعظیم د دې په ځین کې ناس هغه تعظیم ناس نو غواته به مور ویلې لکه څنګه چې انسان ورته وایي چې دا زمونږ مور زمونږ خدای دې یا زمونږ پلار دې وغیرہ نو الله تعالی دې نه دا تعظیم لري کو نو الله ورته ولې دا ذبح کوي دا ذبح کوي چل نه کیږي او د دې منجورانو بده رول لګنن ته مونږ یې راي چې د دې زیارت نه صادر وینسي او مالګه وینسي او دا شی وینسي شپه بده وې رايو کټنا بده را پرې بسي وغیرہ وغیرہ هیڅ چل نه کیږي چلم نه کی خلک شاته وره چا ویل چې دا مولایان چې کوم دي دا ډېر زیات یریږي ډرپو کوي او دې حق خبره نه کوي ابل سړي جواب ورکړ دا دې څومره غلطه خبره وکړه وای چې مولایان ډرپو کوي مولایان خو دومره زورور دي چې الله نه یریږي او دې وای چې دا ډرپو کوي نو بهرحال دا هغه زموږه صورتحال داسې ده زموږه صورتحال داسې ده نو موږ خلک دومره زورور دي چې الله نغلا کوي جمعتون نغلا کوي او هغه نه یری خود زیارت نه کوي اذن نه یری او دا یارولي چې دی هغه منجور یارولي چې دا هغه څنګه چې کاروبار دی هلته خو چې دا شونه ته وېسي به کاروبار خراب شو بیا او بیا چې شپې دې دومره غټه تعالی ور واچي ادمره غټه تعالی غزیرت واچي غزانم نشي ساتل الله وایي چې نشي ساتل الله وایي چې مچ کم خواږوي سي دام ته نشي داد ته نشي کوله نو بهرحال دی به ویل چې دا غوا مذهب کوي دا غوا چې سبا کوي بیا بدا چلو شي او طوفان براشي او هلاک بشي وغیرہ الله وایي سبا کوي څه چل نکي او بیا دوی دا هغه د نسبه کولو لپاره بهانه کولې دا غوا څنګه دی او دا رنگ څنګه دی او دا عمر څومره دی او دا څنګه چلوي وغیرہ وغیرہ نو الله ورته سخت ولا څومره دې سوال کول دومره الله سخت ولا څومره دې سوال کول دومره الله سخت ولا حتی کې چې باغې معاشره کې ټول نه ګران غوا چې کموا هغه واغستا هغه باندې کوم یو واقع شته شاید چې رښتیا وي شاید چې دروغ وي دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بنی اسرائیلو چې کوم واقع کړی دي اسرائیلیات چې کوم دي داغه تکذیب هم کوي داغه تصدیق هم کوي هغه دې رښتیا وي کې چې دروغ وي واقعیا دا و چې باغې وخت یو الکو داغه پلار مړ شو داغه یو غوا پاتې و او مور دې دا وصیت کړو چې دا غوا به نه خرڅي او ځکه چې کدا خرڅ کی به د بچی نور سرمایه شته نه او ورته ویلو چې له خرڅ کا چې د غوا پستکه څوک درته پیسو نه ډکای ناغه پویدو چې دونه غاصب څوک نه ور کوي نو دا غوا به ورته پاتې و د کاروبار په رواني چونانچه چې پلار مړ شو هغه سویل کېو مور ته چې غوا خرڅومه مور پویدا چې دا الګ ته چې اوس خرڅ کی دا دومره پیسې بوشي بس وابلو صحیح ناغه مرته بهانه کولی دلته بنی اسرائیل تعالی تعالی د غوا د ذبح کولو حکم ورکو او هغه غوا دی ډیره په عزت او ډیره په مینې ساتلی و نو چونانچه دی ورغلل او ورته د غوا په مونږه خرڅه ناغه مور ورته ولې چې غوا مونږه نه خرڅو وای څومره پیسې غواړي عمره درکو وای خاجه غوا علاله کوي د څرمن موبا سي او پیسونه به ډکه کوي نو کدا سي کوي ټیک ټک نه خرڅو او دغه د الله حکم موسی علیه السلام ورسره وای بس هم دغه سي کو نو چنانچه غوای خرڅ کړل او موږ نه پیسې د بچی ته وشو نو دې کې یو حکمت دا ده چې کنه د پلار خبره د بچی منلې و یا د مور خبره منله نو الله تعالی ورته دومره ډیر ورکړه خدا کیسه د اسرائیلیاتو نه ده ضروری نه ده چې دا صحیح وي کې دې چې دا دروغ وي اصل صحیح خبره ده چې دې کې د سخی عبادت شوه او د سخی تعظیم کو نو الله تعالی د دې دغه تعظیم ختمو چې دا هیڅ چل نه کوي دوران کې هیڅ چل نه کوي لکه نن سبا ته چاته وای چې دا ګمبد وران کا یا دا زیارت وران کا به څه وای تباشوي وغیرہ وغیرہ او دلته دا زیارت چې وو رسم دستی بابا وای دا وران نه کې وسل د بل څه نومي خدای انوار محمد نومي به خوده ده او دا خبر چې شو مکنه وای دا چې وران کې به دا چل کې دلته موږ سره یو کس ناس ته خیام نه هغه ماته خبره کړې و چې څه کله 100 و
نو دلته موږ سړک جوړو په غځه کې یو زیارت لاتلو نو یو سړی د ماول نه و چته بل د ماول نه لري کو وای زه خپل اور پسې ورغله د بلډیزر مې ورلاندې کو و چت مې کول چې د راشي ما نه ځان خلاص کی نو دا نشي کوله او کدا لږ ځکیږي دا شیطان کوي تا یاري سره بغه شیطان چې ګنورانی نه کی ایدی چلم نه کی اوس به سوال دا راځي عموما به سوال کوي خلک چې به رسول الله صلی الله علیه و آله گنبد جوړ دي دا گنبد نه رسول الله جوړ کړی دی صلی الله علیه و آله وسلم او نه صحابه کرام جوړ کړی دی نه هغه ورسته تابعین جوړ کړی دی نه هغه ورسته تبع تابعین جوړ کړی دی دا ډیر هغه ورسته بعد جوړ شوی دی بیا دا غین لنګول چونکه یو قسم یو فساد نه جوړیږي یا قبر هغه به حرمتي نه جوړیږي نو دی وجنه پاتې ده کله دا دومره شیونه چې دی سعودیان وران کړ دا به وران کړي او چونکه هغه ډیره د فساد یا دغه خطر ده نو دی وجنه هغه پر خود ده دا رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم نه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم نه ده بلکې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د قبر د پخور نه منع کړی ده قبر پخور نه منع ده مونږ به پاکستانیانو کې ډیر عادت نه خو په افغانستان کې د عادت ډیرو نه غي د وجنه موږ پاکستانیانو کې هم دا غراغه د قبر په خول د زیارتونو کې هغه نه موږ تکړیو او خاص کر موږ کې هغه خلک چې کوم هند کو زبانی دي په دې کې به لاس جاته د زیارتونو او د قبرونو د پیر پرستی او د قبر پرستی بهرال دا شرک دی دا شرک د الله په ناراضي کیږي نو الله تعالی دا شرک د دینه ختمولو دا غي باره کې دا قصه دا استادو قصه ووري و ای زهر کلا قال چې ویلي موسی علیہ السلام لقومي خپل قوم ته ان الله بشکل تعالی یامرکم حکم کوي تاسو ته اندا چې تذبحوا تاسو ذبح کوي بقره واغوا قالوا دی ویلي اتتخذنا آیا تکای مونږه پوره هو زواټو کې آیا ته مونږه پوره ټوکی کوي لکه نن سبا ته منجور ته وای چې دا ګمبد قران کا وای غپلا کوي رښتیا وای نو دې پیغمبرانو باندې کوم دا خیال قال اولی موسی علیہ السلام اعوذ بالله ز پناه غړم په الله سره ان زه ټوکی کوم زه پیغمبر یم نو غپونه بل کوم ان اكون ادا چې شمبز من الجاهلین د جاهلانو نه ان دا مسخره کول خدای الله په حکم کې دا خو د جاهلانو کار دی قالوا دی اولی ادعو لنا دعاو کومګه د پاره راو غړمګه د پاره ربک رب خپل یبین لنا چې بیانو کومګه تا ما هی چې څنګه د دغوا دا څنګه غوا موږ ذبح کو کله یو عام غوا ذبح کړي وي نو بس حکم به پورا و خو دې کو ځان ته ګرانای منینا نو چې منینا نو علی متګرانای قال اولی موسی علیہ السلام انه بشک اغا یقول وای الله تعالی انها شک بشک غوا بقره یغوا دا لا فالدون چې نه بډای دا ولا بکرون او نه ولدا باکر هغه عمر ته ویل کیږي چې واده پکې نه شوی 12-13 سال د انسانانو هم دغه رنګ هغه اسخی چې هغه لا لنګ شوی نه عوان بین ذالک عوان ځوان دا منز عمر دا بین ذالک پمنځ دي دوالو کې ان نه وړه نه زړه دا ففعلوا بسو کوي تاسو ما اغت امرون چې تاسو ته حکم کیږي قالوا دی اولی ادعو لنا دعاو کمونگتا ربک د خپل ربنا یبین لنا چې بیانو کی مونگتا ما لونها چې رنگ څنګه ده لون رنگ ما لونها څنګه ده رنگ د اغوا چې رنگ څنګه ده قال اولی موسی علیہ السلام انه بشک اغا یقول فرمای انها چې بشک اغا بقره یغوادا صفراء تکزیړه فاقع تیز ده لونها رنگ د اغه ان خزیر ده رنگ د اغه تسر خوشالۍ سرور پیدا کوي الناظرین لدن کلرا یعنی چې وای ګورې نو خوشالۍ کې به دومره خسته غوا ده قالوا دی اولی ادعو لنا دعاو کمونگتا ربک د خپل ربنا یبین چې بیانو کی لنا مونگتا ماهیا چې څنګه ده داغوا لکه مزید وضاحت دیو کی مونږ پوی نه شو دا څنګه ده ان البقره بشکد غوا تشابه غډوډ شوی دا علینا په مونږ باندې اشتباه شوی دا مونږ پیژنو نه چې دا دا کدا دا کومه غوا ده وان بشک مونږ ان شاء الله کچری غواړي الله تعالی لمهتدون نلار مندن کیو اوس مونږ پوی ګوچ دا کومه غوا ده اوس موږ ته پته لګي او ان شاء الله ویلي او چې کله ان شاء الله وایي او سرنه وایي نو الله به امداد کوي ور سره کله امداد کوي قال اولی موسی علیہ السلام انه بشک هغه یقول فرمای یعنی الله فرمای انها چې هغه بقره یغوادا لا ذلول چې تړلې شوی نه ده
سپاره موږ سپاره ورته تاسو